لوی خدای پاک سمره عظیم دی هغه په هر څه قدرت لري دا هغه شان او دا هغه جلال د هر چا نه لوی دی اسمانونه دا هغه جلال بیانوي فلک تاغه د لاسونو کاریګری سرګندوي شپه او ورځ د ده د پیژندګلو اعلان کوي د اسمانونو سره خدای ځمکه هم پیدا کړه او انسان یې د میدان د خاورو نه جوړ کړو او په سپږمو کې د ژوند روح وپوکلو د مینې نه ډک خدای انسان په خپل صورت پیدا کړو ترسو داغه سره رابطه ولري او په شروع کې انسان د خدای درناوي او عزت کولو او داغه سره په خوشحاله او یووالي کې اوسېدلو په دې خوندور ژوند کې یو ورځ شیطان انسان ولمسولو چې منې شوې میوه وخوري انسان په دغه کار کولو د خدای خلاف بغاوت وکړو او خپل لارې اختیار کړه د خپل ګناه په وجه انسان د خدای نه جدا شو او د عدن د باغ نه وایستل شو خو خدای بیا هم انسان سره مینه کوله هغه هیڅکله دا نه غوښته چې د خپل مخلوق نه جدا شي خو خدای چې بیخي مقدس او عادل دی څنګه کولی شو چې د انسان د ګناه عدالت ونه کړي په مقدس کتاب کې خدای پاک خپله اراده ښکاره کوي چې انسان به څنګه د هغه د سزا او قضاوت نه بچ کړي د ټولو نه لومبی انسان چا چې دا اراده وکتله ابراهیم و ابراهیم صادق انسان و چا سره چې خدای پاک وعده کړې وه چې هغه ته به برکت ورکړي او د هغه اولاد لکه د سمندر د شګو او د اسمان د ستورو په شان به یې ډیر کړي خدای غوښتل چې د ابراهیم تابعداري امتحان کړي نو خدای ابراهیم ته وویل چې خپل زوی دې ما ته قرباني کړه ابراهیم په خدای باور وکړو او د هغه تابعداري وکړه خو کله چې هغه خپله چاړه راواغستله چې خپل زوی پرې حلال کړي د خدای فرښتې هغه منې کړو هغه ولیدل چې ابراهیم د خدای نه یریږي او غواړي چې د هغه تابعداري وکړي بیا ابراهیم ولیدل چې یو ګډوری د ښکر نه د بوټي پورې انښتی دی نو بیا هغه د خپل زوی په ځای هغه ګډوری خدای ته د قرباني په توګه پیش کړو نو په دې ډول خدای ابراهیم ته وښودل چې ګډوری یا داغه پشان بل کم ځناور باید د یو وخت لپاره د ګناهونو د کفارې لا قربان کړی شي تر څو چې خدای کامله او آخري قرباني د انسان د ګناهونو لپاره رالیږلی نه وي نو لکه څنګه چې ګناه انسان د خدای پاک نه جدا کوي نو همدغه رنګه قرباني د خدای او د انسان ترمنځ رابطه جوړوي مقدس کتاب د هغه چا په حق له خبرې کوي څوک به چې راتلو سو د دنیا د ګناهونو لپاره پورا او د تل قربانی شي لکه څنګه چې ګډوری د ابراهیم د زوی ځای ونیولو
نو دغه راتلونکي با د انسان ځای نیولو تر څو د دې ګناهونه وبخل شي. ځینې خلک دغه کس ته مسیح وایي، څوک به چې راتلو چې د دنیا خلک واپس د خدای سره د خپلې یوازینۍ قربانۍ په وسیله د تل دپاره پخلا کړي. پیغمبرانو د مسیح د ښکارا کېدو نه په سلګونو کلونو مخکې ډیر په تفصیل سره د هغه په حقله پیشګویانې کړې وې. یسایا نبی خلکو ته وویل چې د هغه پیدایښت په موجزه وي، یو پیغله به امیدواره شي او زوی به وشي، څوک به چې په روحاني توګه د خدای زوی بلل کېږي. میکا نبی د هغه په حقله پیشګوئی کړې وه چې مسیح به په بیت لحم کې پیدا کېږي، او زکریا نبی دا هغه په خر باندې بیت المقدس ته داخلیدل، او د یهودا اسکریوتی په وسیله څوک چې دا هغه مریدو دا هغه د مخبری پیشګوئی کړې وه. یسایا پیشګوئی وکړه چې کله چې مسیح راشي نو هغه به څه وکړي. د خدای مسیح شوی به غریبانانو ته خزیرې ورکړي، مایوسو به تشویق کړي، بندیوانو ته به د ازادۍ اعلان ورکړي، او دا آواز به کوي چې د خدای د خلاصون وخت راغلی دی، کله به چې خدای خپل خلق بچ کړي. خنو بیا مسیح څوک و؟ په اوله صدی کې یو پیغمبر راغی چې عیسی نومېدو. ځینې خلکو دا سوچ وکړو چې دا هغه دی چې نبیانو پیشګوئی کړې وه. آیا دا کېدای شو؟ آیا د هغه په ژوند کې هغه ټول پیشګویانې پوره شول کوم چې پیغمبرانو د هغه په حقله ویلي وې؟ آیا عیسی د یو پیغمبر نه زیات و؟ کومه کیسه چې تاسو د عیسی د ژوندون په حقله لیدونکي یې، د مقدس کتاب نه د هغو خلکو د خولې نه راخیستل شوې ده چا چې دا هر څه په خپلو سترګو لیدلي وه. یو اداکار د عیسی د کردار اداکاري کړې ده، او اگر که یو هم اداکار د عیسی د کردار اداکاري کولو وړتیا نه لري، خو بیا هم موږ اندازه کوکړو چې د عیسی په ژوند خوب پوه شو او د هغه نه فایده حاصله کړو. شی چې دا کوم واقعیات د یسوع په زمانه کې شوی دي، مونږ په ترتیب داسې پیش کړی دي چې په مکمل طور باندې صحیح او رښتیا دي. هغه ورځو کې چې کله کیسر اگستس د روم بادشاہ او هیرودلس اعظم د یهودیا بادشاہ، خدای خپل فرښتہ جبرائیل د نازرت یو پیغلې ته راوستوله. د دې پیغلې نوم مریم وو. مریم یری گما، ولی چې پتا باندې د خدای فضل شوی دی، ګورا ته به د امید کېږي او ستا به زوی کېږي، او ته د هغه نوم یسوع کېږدا. دا څنګه کېدی شي؟ زه خو پیغلم. اے نیک جنې، دا د الله حکم دی، ولی چې هغه څه غواړي همغه څه کېږي، او د هغه د بادشاہت به اخر نه وي، او هغه به د خدای زوی یادېږي. نو مریم د یهودیا یو ښار یروشلم ته خپلې یو خپلوانې لسبت سره ملاوېدو دپاره لاړه، نو هغه معجزانه طور باندې مریم ته په ټولو ښځو کې بختورې مریم، او ستا کېدو والا ماشوم بختور دی. کله نه چې ستا سلام زما تر غوږ شو، د خوشحالۍ نه زما په خېټه کې ماشوم په ټوپونه شو. زما ځان د خداوند یسوع لوی والی وی، زما روح زما مسیحا د خدای نه خوشاله شو. د اوس نه والا د هر زمانه خلق و ماته مبارک وای. تاسو ټول خزر کړی دا واوره چې د روم د بادشاہ د طرف نه نن دا اعلان کیږي چې د محکمې علاقه یهودیا او د یهودی د سړو نمونه درج کېدل پکار دي. تمام کرو د بانو خلق دی د خپلو ښځو کرو نمونه درج کی. نو مریم هم یهودیه کے بیت اللحم کے
خپل چنغول یوسف سره نوم لیکلو ته لاړله نو هغوی دپاره بیت اللحم کې یو ځای هم نو کی وسوش پن کو دشپ په میدان کې د خپل ګډو څوکیداری کولا چې د خدای فرښتہ را سرګند شو او د خدای جلال د هغوی چار چا پیر روخانه شو نن د داود په خار کې ستاسو نجات دهنده مسیح خداوند پیدا شوه دی پون کی فوراً حغزے کی پروت دا غماشوم کتو تا لارل او دا خلق لنبیو چاچی دا پیغلی مور او دا نجات دا ہندہ دا پیدا کے دو زیر خور کرے ہو دا سرکلی نا پس چکل دا ماشوم دا سنت کولو وقت راغلو نو دا حغنوم یسو کی خودلے شو او یوسف و مریم حغماشوم یروشلم تراوستو چی دا خداون پولان دے حضر کی پہیکل کی او رشتو نے سڑے ہو چاہتا چی دروح القدس نا آگاہی شوی وا چی ترسو پوری تا مسیح نا گورے تبا نمڑ کے گے دا آغا سڑی نوم شمعون وو اے خدایا تدخپل لوس پا مطابق دا خادم سلامت ہے سر رخصت کے ولی چی زما سترگو ستا دا نجات دہندہو لی دلو دا معشوم دا خدای دا خوان منظور شوی دے خدای دې تاسو دواړو له برکت درکړي او چې کله هغوی د شریعت په مطابق د دین د فرض نه اوزګار شو نو یروشلم نه نازرت ته ستانه شو چې یسوع د 12 کالو شو نو یوسف او مریم د فتح د اختر په ورځ دوی هم ځان سره یروشلم ته بوتلل او چې کله هغوی کور ته راستانه شول نو دا پوه شو چې هلک په هغوی سره قافله کې وي ولې هغه هم هلته پاتې شوی و هغوی هغه لټولو دپاره یو ځل بیا ښار ته لاړل او په درېیمه ورځ هغوی هغه په هیکل کې د یهودي استادانو په منځ کې ناست ولیدو استادان د هغه په پوهه او جوابونو ته حیران وو یاره زه خو د دې ماشوم پوهې ته ډېر حیران یم ما ادرې ګزم ته یو تپوس کوم خیر دې پاره مې راواله راځه چې زو راځه نازرت تراغلو قد او قامت ذہانت دا خدای بارگاہ او دا انسانانو ترمینز دوی ترقی او مقبولیت حاصل ولو برلیوس کیسر د حکومت په 15 کال اراتوس د یهودیا گورنر وو او هیرودلس د دلائل حکمران وو او دهن او کیف سردار کاهن وو او د خدای کلام په یوهنا باندې نازل شو او هغه خپل خواو شازینو ته لاړو او د گناهونو د معافی د پاره د توبې د بپتسمی आवाज خورول شروع کړل خپل گناهونو نه راو کارځای او بپتسمه واخلئ د بستاسو گناهونو معاف کړي سنگا چیتا عیسایا نبی پا کتاب کی لکلی شوی دی خلقا پا بیابان کی سوک ناری وی اے خلقا خداوند لارا جوڑ اکڑا تا غدر آتلو دا پارا لارا نیغ جوڑ اکڑا ار یو گڑنگ با ڈک لیشی ار یو غر او غنڈے با ہوارا کریشی چکم کا گدا آب نیغا او چکم اچتا دا آب ہوارا لار جورشی
هر یو بشر د خدای په نجات کې ده ای خلقا څنګه سوکو اما غکوه چې کم نن ستا سو تویم مونږ ته لارو خیا مونږ سوکو چا سره چې دوا کورته دي هغه دې یو کورتا اما غلا ور کړی چې چا سره نشتا امداس چا سر چ خوراک وی امداس دی اکڑی مونگا محصول والے یو مونگا سوکو سچ مقرر دی تا غن زیاد ما اخلی مونگ دا پارا سوکم دے مونگا سوکو ما پچا ظلم کوئے او نه د چا نه په زور باندې پیسې اخلی څه چې م تنخوا ده په هغه گزاره کوئ مونږ ته ووایه ولې تاسو مسیح یې زه خو تاسو ته د اوبو نه بیب تسمه در کوم کم چې راتلو والا دی هغه مانوم ډېر افضل دی زه خو د هغه د سپلی اوچتولو هم لایق نه یم د هغه چچ د هغه په لاس کې دی هغه به خپل درمند په ښه شان صفا کوي او خپل غنم به په خمبه کې جمع کوي د جسم په صورت کې د کونتر په شان یسو باندې نازل شو او د اسمان نه آواز راغلو ته زما خوږ زوی تا نه زه خوشحاله یم چې کله یسو تعلیم ورکول شروع کړل نو تقریبا د 150 کالو وو هغه د روح القدس نه ډک یردن ته راغلو او د روح په هدایت بیابان تلاړو چرته چې سلویختو ورځو پورې ابلیس د هغوی ازمیخت کولو په دغه ورځو کې هغوی هسم نه خوړل شیطان د مار په شکل کې راغلو او هغوی ته یې وویل که ته د خدای زوی نو حکم وکړه چې دا کاڼي روټه جوړه شي لیکلي دي چې انسان صرف پر روټه ژوندی نه پاتې کیږي بلکې دا سزا خدای په اختیار کې وي او پلک سات کے ورطا دا ٹولی دنیا باچھایانی او خودلی دا ٹولی اختیار او دا دوی شان او شوکت بزتالا در کم ولی چدا ما تا سپارلے شوی دی سوک چفا خون اغل اور کم دا ٹولی بستاوی کچر تا ما تا سیستاو کام لکلی دی چتا صرف پل خدا دا سیجتا کوا او صرف داغ عبادت کوا او بیا شیطان هغوی یروشلم ته بوتلل او د هیکل په یو اوچته مناره ودرول کته د خدای زوی نه دلته نه ځان ښکته وغورځوه ولې چې لیکلی دي چې خدای به تا دپاره خپلو فرښتو ته حکم ورکوي چې ستا حفاظت وکړي او دا هم لیکلی دي چې هغه به تا خپلو لاسونو کې اوچت کړي چې چرته کاڼو باندې ستا خپخ وکړی شي کلام مقدس کې لیکلی دي چې ته خداوند د خپل خدای ازمیخ مه کوه Thank you.
او بیا هغوی نازیرت تراغلل چرته چې د هغوی پالنه شوی وه. او حسب معمول د سبق په ورځ هغوی د یهودیانو عبادت خانې ته لاړل. او هغوی ته د یشعیا نبی د کتاب یو حصه د لوستو درخواست وکړو. ځکه چې هغه زه د غیر قومونو ته زیری دپاره منظور کړی یم. هغه زه رالیږلی یم چې قیدیان له رهایي او ړندو له بینایي ورکولو زیری واورم او څه خلک آزاد کړم. هغه وخت رارسېدلی دی چې کله به خداوند خپل خلک بچ کړي. نن هغه پیغام ستاسو په مخ کې پوره شو کوم چې تاسو واورېدو. پیغام پوره شو ولې؟ دا لوستو صرف مسیح پوره کولی شي. څه وایې؟ ته څه وایې؟ بے شکا دا مثال تاسو په ما وایې چې حکیما اول ته خپل ځان خوښه کا. څه چې مونږ اورېدلی دي هغه خپل وطن کې هم وکا. خو زه تاسو ته وایم چې یو نبی په خپل وطن کې مقبوله کېږي. دا یسو پخپل کلا غوی پوی کړل. یهودیانو مسیح په غړنو قبول نکو د غرد سکنه غرزول غختل او غوی د بیړی په وجه بچ شو او لاړل. او د کفر نه هم د ګولیل یو خار ته راغلل. د رومیو کام د خپل ما تحت کولو جنون هر طرف ته په زورونو وو او خلکو د مسیح لارو ته قتل. څوک بچی هغوی د رومنه د ظلم او ستم نه بچ گئی. تا ته د اطمینان اصلېږي. تا ته هم زما استاده په کشته کې زما د پاره ځای شته. شمون ولې نه دوزل دو سړی عبادت خانې ته دعا کولو دپاره لاړل. یو مذهبی رنما او یو محصول اخیستو والا. مذهبی رنما په خپل زړه کې دا دعا کوله چې خدای زستا شکر گزارم چې زه لالچی نه یم او د نورو خلکو په شان بې ایمانه خونی او زناکاره نه یم. زستا شکر ادا کوم چې د یو محصول اخیستو والا په شان نه یم. زه په هفته کې دوه ځل روژه ږدم او په خپلې ټولې ګټې باندې زکات ورکوم. ولې محصول اخیستو والا لرې ودرېدو او دومره ویرېدو چې آسمان ته سترګې اوچتې کړې بلکې پسینه والو والو ویل اے خدایه ما معاف کړې زه ستا ګناهګار یم. ولې زه تاسو ته یم چې مذهبي رنمانه محصول اخیستو والا د خدای په نظر کې رښتینی شو او خپل کور ته لاړو. څوک به چې خپل ځان لوی ګوري وړوکې به شي او څوک چې خپل ځان وړوکې ګڼي لوی به شي. شته روانه کړه هغه جوور ځای ته بوزه چې ستا مرګري ښکار د پاره جال وغورځوم. اے استاد موږ ټوله شپه محنت وکړو خو اسم په لاس رانشي.
خپلی که تاسو وای نو زه به جال وغورځم. یعقوب جانا، مانه لیره لارشا ولی چیزی یو گناه انگاریم یاریگا ما نن نپس پا تسوڑی نیسی تاسو تن دا پتا چه تاسو دا سنگ روح نه ولی چه ابن آدم دا خلق و زان بر بادولو دا پارا نپل که بچگولو دا پار راغلی ده آغا با وریده دا پار خپل مقصد که کامیاب شی او دا غلا سنو پریکلی شی سوک چه مخالفت دا پاروی ما اویل ما هم دا تناری کلی دی هم ما دی راوسته دی آغا با دا دی پا منز که خپل روش که بهرمند وی تاسو که جسوک هم دا دی خبر اعلان کهی خداون با غصر مینه کهی امدل تا دی تاس نظرم امدل تا که دی بی گوره آغا درو جاڑای ما جنه امڑن دا بسو دا لوری را پاسا خوراک دا پارا سوار کئی دا زما حکم دے او دلتا چی سوشو چاہتا منو آئے دین اپس دوی یو ماسول غستو والولی دو دا چانوم چی نازم بو نازم ماسول غستو لے دا چونگے پا دروازہ باندے ناستو سرازی
او یسو دوا کولو د پاره غر ته لاړو او ټول شپه هلته خدای ته په دوا کولو تیر کا. او چې کله ورځ شوه نو هغوی دولس تنان منظور کړل او هغوی له رسولانو خطاب ورکو او خپل مرګري او خپل شاګردان جوړولو لپاره منتخب کړل. شمعون چاله چې هغوی د پترس نوم ورکو او د هغه ورور اندریاس یعقوب او یوهنا فیلپس او بیت المائی متی او توما دهل فیزوی یعقوب او شمعون چه زیر تیس بیاده دو او ده یعقوب زوی یهودا او یهودا اسکریوتی چه رستوی ده اغوی مخبری بکرلا خوشحالی آلس اولس اتلس ام دم ردی ما سرا زم مطلب تا سرا دم لگی دی تا تا سرا تکلیف چه سوک مال دار دے تا بخبل یو خجون دی رے دے مالدار جوڑی دل نقواری دے پاگل دے افسوس پتا سمان چی استاسو خان دے تاسو بجاڑے و ماتم بکوے افسوس پتا سو باندې خلک وتا ست خوئی ولې چې د دې پلار نه کوم درو جن بیانو پاکلم دا ویل وزه تاسو تم چې سوک ما منی دشمنانو سره مینه کوي هغه سره خکوي سوک چې سره بد کوي هغه د پاره برکت غواړي سوک مچ بیزتی کوي هغه ته دعا کوي سوک چې د خیری کوي څوک چې په مخ یو سپېړه درکی هغه ته دا بل مخ مور وړاندې کوي څوک چې درنه چوغه وغواړي هغه ته کورتم ورکوي څوک چې درنه سم وغواړي هغه له ورکوي کچرې څوک ستاسو مال واخلي نو هغه نه بیا مغواړي تاسو بل سره مغه سلوک کوي چې تاسو غواړئ چې بل دې مونږ سره وکی کچره تاسو ځان سره مینه کولول سره مینه کوي نو برکت په څنګه ملاويږي کوم ګناګار خو ځان سره مینه کولول سره مینه کوي او کچره تاسو هغه سره خېګړه کوي چې څوک تاسو سره کوي نو تاسو ته برکت څنګه ملاويږي ګناګار خو همداسې کوي اوه دغه د جنې له لاس یوړو سمره د شرم خبره ده نه
دشمنانو سره مینه کوئ همیشه ښه کوئ او که تاسو بېد سه لالچه په دې سوچ ښه وکړې نو ستاسو عزت به زیات شي او تاسو به د خدای تعالی زامن یادېږئ ولې چې هغه په ناشکر او په بدو هم مهربانه دی تاسو رحم دله څنګه چې ستاسو پلار رحم دله دی بونا ملٹاوے ستاسو ایک بسوک نہ لٹائی چاہتا مجرم مو آئے سوک بتاستا مجرم نو آئی معافی ورکا ہے تاسو بم معاف کی گئے نما خبر کو مار ہے ورکوئی تاسو لبم در کریشی ولی چھ پکومت تلا تاسو تلے ہم پاہ تلا بتاسو لبا پس در کولی کی گئے تلار غور غور بختور کلام اوری او باغی عمل کی او دی واکی نه پس فارسیانو د هغوی میلمستیا وکړلا او چې کله یسو د هغوی کور ته لاړو او روټه ته کیناستو دلته راشي وړو یا لاړ شي دا چې څومره روانه وکی کم ده سړی رښتیا نه پیوې نو هغه ته به دا پته لګېدلی وه چې دا ښځه څوک ده هغه ورله لاس ور وړي هغه به دا بدچلنه پېژندلی وه چې څنګه هغه ده زه دا ښځه پېژنم شمامون زه تا ته څه وایم واوره د یو مالداره دوه سړي قرضدار یو یو د چاندې د 500 سکو او بل د 500 هغې دواړه دا قرضه نه شو ورکولی دې دپاره هغه وبخل وای هغه زیاته مینه چا سره کوي زما خیال دی ومغه چې څومره هغه لو باخل ته ټیک وی دې ښځې ته وګوره زه ستا کور ته راغلم تا زما خپل ویندلو بم نه دی راکړي ولې دې زما خپل خپلو قطر ویندلې او ویختو سره یو چکړي تاسو ما تر کلم نه دی ویلې ولې چې کل نظر اغلم دې زما خپل قلول نه دی پریخي تاسو زما سر د پاره تیلم نه دی راکړي او دې زما په خپل تیل چولی دی زه تاسو ته وایم چې د دې مینه ډېره وه دې د پاره د دې ډېر ګناهونه هم معاف شو او د چا ګناهونه چې لږ معاف کیږي هغه لږه مینه ښایي ستا ګناه معاف شوه ستا ایمان ته بچ کړې سلامت یې سره لاړه شه سود خدای د بادشاہ زیره پورولو خار په خار او کلی په کلی ګرځیدو هغه سره دا غوي دوله شاګردان او یو سو خزه هم به چاته چې د بدو بیمارونه او د بدو روغونو نه شفا شوی و مریم چې مګدلین په نوم یادې دلا یوانا چې د چا خاوند د هیرو دلس د دربار ناظر خوزا خزه و او سوسنا
دلسی رومن حکمرانو یوهنا بپتسمه ور کوله والا زندان کې د لپاره بند کړو چې یوهنا هغه ته ویلو چې پتا ضرور خزه ساتل روان دي تنه هم پخار کې یو جنازه تیرې دا بوډه هم یو زویو چې کله یسو هغه اولیدو نزړې را ډک شو او جنازې له لاس یوړو او وی ویل اے زلمیا را پاسا او مړې را ژوندې شو او یسو هغه دغه مور ته وسپارلو دغه نه تپوس وکه چې نا ویلو چې څوک راتلو والا دی تاسو هم هغه یو کوئ مونږ ته بل چا لارې ته ګورو मालिका मालिका योहन बेब तस्मे और कोल वाले जरा ले गलेम चाहे हम तासो एक कम चिरात लो वाले दी कमंग दबल चला रहे था गुरु لار شو یو نتو ایسا جتا واری دل او قتل شل گرزی راندو گوری او بختور دی آخلکم چی پا ما شک نکی او چک کما دی اسو نخ کاری آہ دیو گورا را روان دی یو تخم کرلو والا تخم کرولا یوڑو دا کرلو پا وقت ستی دا لار پا غارا اوغر جدو دا خبو دا لانده شل آغا مارغان او خوڑل ستی پا غارو غر جدو آغا غر جدو سرا سرا اوچ شو ولی چی آغی تا اوبو نرسی دی ستی پا بوٹو کی اوغر جدو آغا دا بوٹو تا جدو سرا سرا زان سرا خاخ کرو او ستی پا خزمکا کی اوغر جدو آغا دمرا زیاد اوچت شو چه یو پسل میوائی اکڑا مالکا تاسو آغا وقت پا مثالونو خبر ولی کوئی کلا چه خلق راجع مشی تاسو لده خدای ده بادشای ده تخم پویا در کلی شوی ده ولی نور پا مثالونو بانده پویا الگواری چاگی پا لیدو و نگوری او پاوری دو بانده پویا نشی مثال مطلب داده دا تخم دا خدای کلام ده کمی دانه چه دا لارا پا غارا اغور دیده آغی عوری خو ابلیس راشی و دا آغی دا زلون نا کلامو باسی چه چرت داسی نوی چه دی ایمان روڑی و نجات ورطا ملاوشی کمی دانه چه پا غریز از مکا اغور دیده آغا دی کومی چه پیغام اور دوسرا پا خوشحالی قبول کی ولی عمل پر نکی او سپا آغا وقت ایمان خو روڑی خو چه دا ازمیخ فخ راشی نو مخ واری کمی دانه چه جارو کی پریوتی آغی نا مراد آغا دی چاچه وار دل ولی اور دوسرا دا جون پا عیش و عشرت کی انخلی او دا آغی میوا پخی گینا کمی دانه چه پا خزم کو غرزی دی آغی نہ مراد دادے چاچے پیغام واورے دو او پدڑ کے سنبھال کو او پا صبرے خزیاتا میں وراؤڑا یو سڑیم چراغ پا لوخی نو پٹائی او نئی دا کٹ دلان دیک دی بلکہ دا چراغ دان دا پاس ایک دی چراغ لو والا تا دے لار اخکاری سچی پٹ دی اغا با مخامخ راوستے شی او چه کم پتا خبر دا سر عام با جاری کلیشی خبردارو سے گئے چه تاسو سنگ او رئی ولی چه چاسر اشتا غلب نوری ور کلیشی او چه چاسر نشتا آغا نبا غم واخستے شی کمی چه آغا خپلی لگ دیر گنی تاس تاسو مور و رونا بھار بھی لڑ دی تاس سر لیدل گواری زما مور و رونا دادی سوک چه دا خدای کلام او ری او عمل پی کئی او
او یو رز یسو خپلو شاگردانو سره یو کشته کې کیناستو او هغوی ته وی راځي چې د سین نه پورې غاړه لاړ شو او ناڅاپه طوفان راغلو کیتا اور سیدل دادا گلیل د سین نه پورې غاړه دے چلو مشمارا خلق رخصت کا
چې دې سلور طرف تکل او بستانو تلار شو د خوراک او د روټه بندوبست وکړي ولې چې دا خو خوش زیده دلته هیڅ نشتا هم ته دې له خوراک د پاره سوار کا من سره څه دي پنځه روټه او دوه میان دي مبارک شتا تا خدا ون زمون خدا دا کل کائنات بادشاہ سوک چی دزمکی نا روٹے پیدا کئی بازی وی چی تیو نا بی تسمی ورکولو والے او بازی وی چی تاسو ایلی آئے او بازی خلق دا وی چی قدیم نبیانو کی بیا سو راجون دے شوی دے ستاسو سا خیال دے تاسو دے تسو آئے تاسو مسیح دا خدے زوی تاسو چاته موای چې زه نبی یم هغه سړي ته به د هغه د کړو سزا ضرور ملاوېږي د مرګ سزا او درې ورځې پس به هغه بیا ژوندی کیږي سرزم مالکا ولی اول تاسو مال دومره اجازت راکه چیزه ده کور نه اجازت واخلم سوکم چی پا مخ که روان شو پا روست گوری نو آغا ده خدای ده بادشاه لایک نوی کچره ما پس سوک را تلل غواری نو خپل و پردونه با انکار کهی او هر ورز بخپل سلیبی چطه یو ما پس برازی ولی چی سوکم خپل زان بچکول غواری آغا با غورک کی او چی سوک زما ده خاطر خپل زان ورکی آغا با آغا بچ کی کچاره سړی ټوله دنیا حاصل کی او خپل ځان ورک کی نو هغه ته څه فایده څوک چې ما نه زما د خبرو نه شرمیږي نو ابن آدم به پخپله خپل پلار او د پاکو فرښتو د لیل کې چې راځي نو شرمیږي به تاسو ته رښتیا ویم تاسو کې چې څه دلته ناستې نه به مړه کیږي تر څو پورې چې د خدای پادشاهي نه یې کتلې نو یسو یوحنا یعقوب او پترس ځان سره کړل او غر ته دوا کولو ته لاړل
چې کله یسو دوا کوله نو د هغوی د مخ کیفیت بدل شو او د هغوی جامې د رڼا په شان سپینې شولې او هغوی دوه قدیم نبیانو سره خبرې کولې هغه موسی او الیاس وو او هغوی د اسمان په جلال کې ښکارېدل او هغوی د هغه د مرګ پاک له خبرې کولې تبه د بنی نو انسان د ګناهونو په بدل کې په یروشلم کې به مړ کېږي چې کله هغوی د یسو نه جدا کېدل نو پترس وویل مالکا څومره به ښه وي چې موږ درې ډیرې جوړې کړو یو ستاسو دپاره یو موسی دپاره او شاګردان ویرېدل او وریځې نه یو آواز راغلو دا زما محبوب زوی دی کوم چې ما منظور کړی دی تاسو ټول دې چې څه وایي هغه اورئ سو برداشت کوم او تاسو سره به یما پل زوی دلته راوله چې یو نه خپل شاګردانو ته دوا خودلې ده چې کلم دوا کوي نو وای اے زمونږ پلاره ته چې په آسمان باندې یې ستا نوم دې پاک منلې شي او ستا بادشاہی دې راشي ستا مرضی چې څنګه په آسمان باندې چلیږي په ځمکه دې هم وي زمونږ یوه روټه هم نن مونږ راکوا او زمونږ ګناهونه معاف کوا ولې چې مونږ هم خپل قرضداران معاف کوو او مونږ په امتحان کې ما چوا بلکې د بدی مو بچ کوا غواړی نو تاسو له به درکړی شي لټوئ نو اوبه مومئ چټکوئ نو تاسو دپاره به دروازې لرې کړی شي ولې چې څوک هم غواړي نو هغه ته به ملاوېږي څوک چې لټئ هغه به مومي او چې څوک ټکوي هغه ته به دروازې لرې کړی شي خو تاسو کې داسې پلارم شته چې ورکوي زوی ته مار چې هغه مایې وغواړي یا لړم ورکوي چې اگې وغواړي خو تاسو خپلو ماشومانو له پخه سیزونو ورکولو باندې پوهېږئ دومره زیات به آسماني پلار خپلو منلو والا روح قدس ورکوي
سوک تے اغواڑی او زتا ستا ویم چی دا خپل زان فکر مکوی چی مونگ با سخرو نا دا خپل بدن چی سبا اغندو ولی چی زان دا خوراک نا زیاد نده او بدن دا کپڑو نا زیاد نده دے مارغانو تا اگو رئی نا دی کری او نا ریبی نا دا دی پٹی دی او نا درمندو نا خو بیام خدای پاک دیل ورکی تاسو زیاد قدرت لرئی تا دے مارغانو نا تاسو کے سوگ دا سشتا چی فکرو کی اخپل عمر کی یو ساتم زیاد کی چی کل تاسو دا وڑو کی غندی سیز نشے کولے نو بیا دا نور سیزو نسل فکر کوئی دے زنگلی گل تاو گورے دا سنگ اوچتی گی بغیر دا سا محنت نا پادشاہ سلیمان باوجود دا اخپل شان و شوکت پا دی کی دا یو پشانم نو کچر خودے دا میدان دا وخو پشان وی چی ننشتاو سبابا تنور کی سرکی گی نو ستاسو سا یکین دے چاگب ستاسو پر دا سنگ ساتلا او تاسو کم اتکاد ہے نو بیا زمانگ اتکاد زیاد کئی کنا کچر تاسو کی دا غوخت دا دانائی برابر ایمی مان وی نو تاسو با دا دی توت دا ونی دا جلو پشان پز مکا کی ننووتی وی او سمندر سر با لگی دلی و نو بیا با ما تاسو من لگی افسوس دا دیده چه سوک سزا که راشی او دا با داغه دا پارخوی چه دا میچن پل داغه پا غاره که اویزان که و پا سمندر که ورو برده نو علا با داغه دا گناه دا کمی دو سبب جوڑشی دا خدای سنگ بادشایی فخه دا اغا داسه سنگ چه یو سڑی دا غوخت و دانه واخست دا خپل باغ که واچولا او اچلویشوا و اونشوا نو مارغانو داغی پا سانگو که جاله واچولی پارا نہ بلکہ گناہگار کپڑے جوڑ کے کمچے نہ زڑے گی اور خپل مال پا آسمان ماندے جمک ہے التا دا سے خزانہ دا کمچے نہ خالی کی گی بولے چ التا نسو غلشتا اور نے چنجے خراب بولے شی چرچا ستاسو خزانہ دا التا مدڑم لگے دلے بھی بڑائی تو آزاد شوی دا خپلی بیمار ہے نا بد خبر دا چھتا سبت پورا دا دا کیدن آزاد شوا
خرچ تاتاو پا آسمان کے خزانے ملاوے گی او بیا راداو ما پسے اوسا ولی منگو سوداگریو دولت مندیو تو یو دولت مند دا خدای بادشاہ تن نوتل دیر مشکل دا یو اوخ و بستن کی تیرے دیشی خو یو دولت مند دا پارا دا مشکل دا چی ادی دا خدای دین تراشی ولی بیا منگ تا نجات سنگا ملاوے دیشی تم چی انسان دا پارا ناممکن وی آغا خدای دا پارا ممکن وی بے شکا دا خدای بادشاہی بچاتا وی دا خدای بادشاہی با پخکارا نرازی او نا دا سوک ویلے شی چی او گو رئی دلتا دا یا آلتا دا دا خدای بادشاہی ستاسو پا منز کے دا آغا ورازی برازی پا کم ورازو کی بچتاسو یو رز دے ابن آدم دا کتو ارمان لرے خو آغا با نشلی دے سنگ چ تندر پاسمان کی دیو طرف نہ بل طرف تپڑکی کی دا ضروری دا چ ابد قیامت پورا درازی باوجود دا دے چا بتا سو منے خو کی دے شی چ تاسو اون بخلی شی چسمک او آسمان پا نظر را نشی خود شریعت پا یوٹکی پوی دل دمر آسان ندی ولی زد تاس تایم چه دیرو نبیانو بادشاہنو ویل چه کمی خبری تاسو گوره بے گوره ولی می گوره او چه کم تاسو آوره ولی می آوره نمونگ سو گو ستا پا کلام کی سلی کلی دی تا آغا سنگا وی لخپل خدای سر پرشتو نیز را خپل طول زان خپل طول طاقت او خپل طول عقل سرا مینه لرا اخپل گاونڈی سر ازان پشان مینہ کوئی تا ٹک جواب راکو امدا کوانو تب جواندے زمانگا گاونڈی سوک دے والدہ رومنر زمانگا گاونڈی دے روم باچال زمانگا گاونڈی نبی اتا سوائے کنے مکسے چلو کو سوکو یو زالیو سڑے روشلمنا دا مریحی پا طرف روانو چو ڈاکوانو کرا گیر شو داغنے جامی ویست وی والو او پلا رکی یوازے پری خو دو او داسی وشو چو پاغ لاریو بل سڑے ہم روانو چاگا غا سڑے ولی دو نو زان پی نا خبرو کو تیر شو امدہ غشان یو دینی عبادتگاہ یو دینی استاد ہم پاغ لار راغلو او اغم پر امدا سے تیر شو امدا غورز یو بل سڑے ہم پا سفر کولو دا غزے تر آورا چے دو او چے دا آغا علا تیولی دو نو دا آغز رو بیڈیر زیاد خوک شو او آغا سڑی لور آغے او دا آغا پا زخمون تیل ملہم او پٹے ہو لگولے او پا خبل ساروی سور کو او یو سرے دے بود دو او دا آغا خدمت ہو کو بل آورا دا آغا سڑی دا سرے مالک دا چاندیت بسی کے ورکے او آغا دیویل دا دی سڑی خیال کوا چے کل ازا واپس راشن و طالب نوری سکی ہم درکم دیترے والوں کے داغ دا گوانڈی کردار چاہو پڑو دیترے والوں کے داغ دا گوانڈی کردار چاہو کو کم چھے ڈاکوانو لٹ کڑے ہو اگر چاہ داغی خدمت کڑے ہو تاسو ممدا سے کوئی وارا ما شمان مالا را لے گیا غم مانا ممنے کوئی ولی چھے دا خدای بادشاہت امددی دے زتاس ترشتیا ویم جی سوکم دا خدای بادشاہ دا ماشومانو پشان قبول نکی آغا با کلم پاغے کے داخل نشی سوکم چی دا ماشومان زما پا نوم قبلی آغا ما قبلی او چی سوک ما قبلی آغا زما را لگلو والا قبلی سوک چی دا ٹول نوڑو کے دے او ماغا لوے دے په دلار روان دي مونږ سره یسو
باندې رحم وکړه، ما باندې رحم وکړه. زه تا د پاره څه وکم، ته څه غواړې؟ زه ستا دیدار کول غواړم. نو ګوره، ستا ایمان ته خکړې سکه لاندرا کچھ بتائی نن بزستا پکور کے پاتے گئی پکور کے سو کم دانا والی چیز پکور کے دی سارشی نن پتا خودے مہربان دے جس استا پکور کے مل مشو واورے ز اخپل نیم مال غریبانان تقسیموم او کچانا می سن حق اغشتی نو اغی لو واپس کوم یو پسلور نن دے کور تا نجات راغلے دے سکا چھ دے ہم دے ابراہیم زوے دے او ابن آدم راغلے چھ ورکشوی ولٹی او بچی کی واو رائی مونگ بایو رشلم تزو آلتا چھ دے ابن آدم پاک لسمر خبری کی گیا غبر اشتیاوی آغا با دا غیر قومونو پاوالا کڑیشی آغا پورے با ٹوکی کئی او بیزتی بای کئی او توکی با پے پا کوڑو بے وحی او قتل بای کی ولی آغا او پدر مورس بیا جوندیشی او حقوی یروشلم تروان شو دیر خلق دا حقوی پر اطلو خوشحالو او دا غوی تا بادشاہت اعلان وکو دوی چپ شو نو کانی با پخپل اقرار کی ہاں
دریغا چې چا د خپل سلامتی خبرې پیژندی خو همدا هغه پیژندو کې ناکامه شو. ما ته معلومه چې ستا دشمنان بعد تا په چوپان کې راگیر کې او بیا به تا د هر طرف نه ډیر زیات تنگ کی او تا به د دیوالونو په منځ کې بربادی. تا او ستا بچی به او یو کاڼی هم په کاڼی باقی پرې نه دی دې دپاره چې تا هغه وخت ونه پیژندو چې کله خدای ستا مرګری و. شم چې یسو ډیرو خلکو بادشاہ منلې دی. بادشاہ فقیرانو غلو او د ډاکوانو بادشاہ دې د مخکې ډیر لیدلې دي، ډیر تللې دي او ډیر راغلې دي. یو هیره کیسه ته نه جوړه ده، ړانده م جوړېږي. د هغه تبلیغ ورځ په ورځ زیاتېږي او خلک هغه خوښوي. ښځه نه تاسو هغه بادشاہ منې؟ ولې زه تاسو ټول خبردار کوم که دې سړي نور د امن بربادولو کوشش وکړو نو زه به تاسو ټولو سره وګورم. دا جوړ رښتیا وای. اوس موږ یسو ته مخامخ ودرېدای شو او چې څنګه د فریسانو دوکباد خلک چې منافقان وو هغه هم د یسو د تعلیم د غزاره بچ پاتې نه شو، نو هغوی ته په کتو باندې نور هم ډېر یهودیان د یسو منلو والو کې شامل شو. ولې ورسره ورسره د یسو مخالفت هم دغه شان زیاتېدو. دا خو ډېر لږې دي. ولې زه تاسو ته وایم چې دې کونډې خو د ټول نه لویه تحفه ورکړې ده او که څوک مالداره وي هغې که په خپل مال کې سفر کړي نو دا څه خاص خبره نه ده. ولې دې څنګه چې دا غریبه ده چې څه ورسره وو هغه یې ورکړل. مونږ ته ووایه د چا په اختیار ته دا خبرې کوې؟ چا تاله دا اختیار درکړی دی؟ ولې زه تا نه د یو سوال تپوس کوم. ما ته ووایه چې یو نبی تخمه ورکولو ته دا اختیار د خدای د طرف نه و یا د انسان؟ انسان طرف نه نو خلق مون پکاړو لی. ولی چې هغه دا یقین دی چې دا د خدای نبی و. مونږ ته نه ده پته چې هغه د چا طرف نه راغلی و. خو زه هم تاسو ته نه یم چې زه دا خبرې د چا په اختیار کوم. یو ځل یو سړي د انګورو باغ ولګولو او په ټیکه یې ورکړلو او د ډېرې مودې لپاره د کور نه لاړو او چې کله د میوې د پخېدو وخت رالو نو هغه یو نوکر ټیکهداران ته واستولو چې د هغې نه د انګور فصل واخلي او د مالک یې سره وړي. خو هغې نوکر والو تش لاسې واپس راواستولو. بیا مالک یو بل نوکر واستولو. ولې ټیکهدارانو هغه هم ښه ووالو،
خی بیزت کو تشلا سے واپس را واسطولو بیا غدرم نوکر خوم واسطولو ولی ٹکدارانو غم زخمی کو دباغ نے بار را غرزولو دباغ مالک خپل زان تویل اس سو کم پل خوک زوے بولے گم که دیشی دلی آزو کی خوچاغی اغا خپل طرف تا پرات لولی دنو یو بلتے ہوئے دادا مالک زوے دے رازے چه قتلی کو بیابا ٹول جیداد زمونگ شی ہم تنور تا ہمو آئے او آغی اغا دا باغ نویستو او قتلی کو اس پا دا باغ مالک آغا ٹکا دارانو سرسا سلوک کئی آغا براشی اغا خلق بوجنی دا باغ بنور ٹکا دارانو تا ورکی دے مثال مطلب سشو کم کانے چھے گلکارانو بیکارا گنلو ہم حقا کانے دا ٹول نزیاد پکار راغلو او پدے کانے چھے سو کم رو غرزی گی آغا با ٹوٹے ٹوٹے شی او چھے دا کانے پچام رو غرزی گی آغا با آغا چخنی کی استاد مون خبری جو تاسو سوائے کم تعلیم چھے تاسو ورکوے آغا ٹک تے مون دام خبری جو تاسو دا چار رتبے پرواہ نکوے بلکہ انسان پا حق لگا خدای خوف رشتو نے تعلیم ورکوے استاد مونگ تو آیا چی روم باچات زکاة ورکول قانون خلاف دی او کنی تی جواب آتا چاندیو سے کرا کئی پدے دا چا شکل او نوم لکلے دے نو بیا تاسو دا کیسر سندرے اور والے چاہا بادشاہ دے والے خدے نو بادشاہانو بادشاہ دے او بیا دا پتیری ڈوڑے اور از راغلا پا کم اور از چی دا فتح قربانی کی دن کی وا او یسو بیا پترس او یوحنا مخ کے دے ہدایاتو سرولے گل چلار شئی او مونگ دا پار دا فتح ڈوڑا تیار کئی زما ډیر ارمانو چې تکلیف تیرون نه مخکې د فاتح ډوډۍ یو ځل تاسو سره وخورم خو زه تاسو ته وایم چې چیرې به مونه خورم چې تر څو پورې د خدای په بادشاه کې یو مرمانی وي بختور یې ته زمونږ خدایه د کل کائنات بادشاه سوک چه دا انگور نا میوه پیدا کئی واخلی اخپلو کیو ویشی ولی چه زت آستم چه چره با منسکم دا انگور دا شیرا ترسو پوری چه دا خدای بادشایی نویرا غلی بختور یته زمونگا خدایا دا کل کائنات بادشاہ سوک چی دا زمکی نا روٹے پیدا کئی دا زما بدن دے کم چی تا دا پارا ورکولی شی زما دا یادول دا پارا ہم دا کوئی دا پیالا زما پا وینکی نوے لاز دے کم بچ تاسو دا پارا تویگی ولی او گور زما دا مقبر لاز ہم ماس را پا میز باندے دے زکا چھ دے ابن آدم مڑ کی دل ضروری دی سنگا چا خدیرا لے گلے دے ولی افسوس پا غسلی باندے سوک بچ اغلا دوکا ور کئی مونگی دا کار سوک گولی شی سوک کی دے شی سوک گولی شی دا کار کم چه تاسو که ٹول نلوی دی آغا دا وڑو کی پشان دی او چه سردار دی آغا دا نوکر پشان
بلی چه سوگ لوی ده آغا چه کم خوراک تا که ناستو یا آغا چه سوگ خدمت کئی بیشکا ام آغا کم چه خوراک تا ناسته ولی زستاسو ترمینده دا خدمتگار پشانیم تاسو زما پا زمیختونو که برابر ما سروی او چه سنگ زما پلار ما دا پاره و بادشایی مکرر کرده دا ام آغا سی با تاسو لزم مکرر کوم زما پا بادشایی که با تاسو زما پا میز بانده ناس خوڑل سکل کوئی او پا تخت بناس دا اسرائیل دا دولو سا قبیلو انصاب پا کوئی مالکا غدار سوک ده شمعون شمعون گورا شیطان تاسو از مایل غواری چه خد بدن بیل کی سنگ چه زمیدار دا بوسو نا غنم بیلی ماستا دا پارا دعا کرده شمعون چه ستا ایمان دی لاندشی او چه کلتا زما پا طرف راستون شنو خپل رونا مضبوط که مالکا زا تیار امتاس را کیت کی دو دا پارا او مر کی دو دا پارا زا تا ویم پیترس چنن بچرک بانگ نوچ ترسو پوری تا دریز الانکارو نگی چه تم مانا پیجنه ما تاسو سولی بغیر د بټوی د سپلونو تاسو اجتمن شوی نه د هیڅم نه ولې اوس کچا سر بټوی یا جولی وی اغنه واخلې او چچا سره ترونه وی اغه د خپل پوشاک خرڅ کې تور دی واخلې زه تاسو ته ویم چې څنګه سیفو کې لیکلی دي چې هغه په بدکارانو کې اوش مارلې شو او سې چې زما په بابت لیکلی دي هغه به رښتیا شي وګورئ دلته دا دوه تورې دي خداوند ډېری دی او د مذهبي جماعت مشران چې دلته راورسېدل نو سوچ کولو چې څنګه د یسوع نه ځان خلاص کړي او شیطان په یهودا باندې غالب شو کم چې د یسوع په دولسو شاګردانو کې یو وو کوئی چه از میخ که پری نوزهی پلارا که ته غواړې نو مانه دا پیاله لرې کولی شي دا زما خوښه نه بلکې هم ستا خوښه به پوره کیږي او د اسمان نه یو فرښته هغوی ته ډاډ ورکولو د پاره راښکاره شوه او د هغوی خوله د وینې د غټو غټو ساسکو په شان په ځمکه سسېده تاسو ولی اوده کیږئ پاسئ او دوا کوئ چې په ازمیخ کې پرې نوځئ Thank you.
یهودا. تا پا خلولو بانده ابن آدم مخبری که گرفتارولو کوشش نو کرے ولی ستاسو دا کار ہم دا وقت دے زکچ دا شیطان زور دے دے گرفتار کئی
ولی تو زانتا یسو ویسا کزا تاستا ویم نو تاسو با یکین نکوه او کده یو سوال تا پوسو کم نو جواب بران نکڑه شه خود دې سات نه پس په ابن آدم د خدای تعالی خلاصته ناست وی ولی ته د خدای زوی سه دا تاسو وایئ چې زه یم دا سړی بالکل دروغجن دی دا سړی دروغجن دی دا سړی دروغجن دی دا سړی قصواره دی خا او کنه مونږ په خپله دا واورېدل چې دې څه وی بوم بده پیدا توس لبوزو دبوزی غوی د پیلاتوس په مخ کې پیش کړل هغه د روم د ټولو گورنرانو نه زیات وحشي و او په زرګونو خلق په صلیب د خېجولو ذمهوار و څه چل لتا او سار سبا دلته څنګه راغلی زموږ د قوم خلکو ته دا عجیبه عجیبه خبرې کولې دې په عبادت خانو کې غوبل جوړ کړو د دې به څه سزا وي سزا ورکړي خو مونږ ته دې قصورواره نه ښکاري نه ښکاري قصورواره خو مونږ دې قصورواره ګڼو ولې چې دې خلکو ته یې چې بادشاہ ته زکات مور کوي ولې چې دې ځان یسو بادشاہ ګڼي بادشاہ نو سر بادشاہ گنی داستا وینا دا شروع ہوتا تھا گلین نہ کڑی وا خود تک تم راہو گلیل نو سدا سڑے گلیلی دے نو بیا خوبا مونگ دا معاملہ ختمولو دا پارا شاہر و دلس لو لیگو شاہر و دلس پہ یروشلم کے دے بوزائی دے سوک دیا گا چتوے چتی څوک دی هغه چې ته خپل شاګردان ګڼې خلک وایي چې ته ډېر معجزې ښودلی شې مونږ ته م څه وښایا علیجه دې ټول خلک رانول غواړي او خپل ځان ته بادشاہ وایي دا سړی بادشاہ علی جان دیکھو وہ ہے دے پہلا تو سو بس بو دے ولی چھ دے دا غیر اختیار کے دے کار نه کړی چې دته د مرګ سزا ورکړی شي زه دته د کوړو سزا ورکوم او بیا پرېږدم دا دستور
په مطابق د میلې په ورځ تاسو یو سړی پرېږدی مونږ ته آزاده کا بارابا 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 او دا سړی لرې کا زانو بچو د پاره جاړی چې د شنیو نسره دا کیږي نو دو چې سر بس کیږي زما د خویاندو بس کیږي خدای رښتا مدد کی موږ مستا له پاره ډیره دوا کو ډیره دوا وکړو
اے پلارتی معاف کا ولی چی دیتا ندا پتا چی دی سکئی دی نورو دا پارا پنا اختی وا بریده چی خپل زان دی بچ کیو آوز دا خپل زان افاظتو کا تو زانتا یسو ہے نو راکوشا او غایا منتا یا معجزا معمولی نا ڈیرا قیمتی کپڑا دا دے دینا نشت لے کالا ماں زبتا تا سو ہے موس بریک دے پا دی حال کی یودیانو بچاوے نو زان بچ کا سزا ملاوی گی کم چتا تھا ولی چتا تھا سے غلط کار نہ دے کڑے ماں بم یاد کر چکل اخپل بچے تراشے ستا سرتا لوس کوم چتا سو بپ جنت فردوس کے ماں سرائے او هغه وخت پورې غرمه شوی وا او تیرې په ټول ملک باندې خورې شوی وي یعنی ماسپخینه پورې ٹوٹے
پلارا زما روستا پلاستے او تاتے سپارم او چې کله دا ماجره د سپایانو مشر ولیده نو هغه هم د خدای مننه وکړه او ویل بے شکه دا سړی رښتونی و او د ارمیته ښار اوسیدونکی یوسف چې یو نیک سړی او یو دینی جومات مشر و او هغه په دې کار رضامند نه و پیلاتوس له لاړو چې د یسوع مړې په قبر کې د ایښودو اجازت راکړي دې نه مخکې چې د عبادت ورځ شروع شي کومه به چې نور پرېوتو سره شروع کېدله تاسو ټول راتلی شئ خو د سبا په ورځ کومه چې را روانه ده دوار په سهار باندې هغه خوشبودار سیزونه کوم چې هغوی تیار کړي وو هغه شتلي په جړان ګولا قبر ته راغلې ژوندی په مړو کې ولې لټوئ هغه دلته نه دی بلکې را ژوندی شوی دی یاد دي درته چې کله هغه ګلیل کې وو څه یې ویلي وو درته ضروري نه ده چې ابن آدم د ګناهګارانو په لاس وسپارلی شي مغلوبه شي او په دویمه ورځ بیا را ژوندی شي لاړو نو زمن د خداوند وجود غیب او غیب او او بشک چې هغه یسو معلومه ده تک سپین پوشاک یا چولو چې مونږ د نن لاړو نو مونږ ته وی چې تاسو ژوندې په مړو کې ولې لټوي تا رښتیا دي په مونږ یقین وکړئ قبر تشو او تاسو لا چې وګورئ مونږ په خپل وخت راځه چې لاړ شو په مونږ یقین وکړئ راځه راځه
ستاسو دے سلامتی وی تاسو ولی اری گئی سدا پارس تاسو پزرونو کے شک پیدا کی گی اگو رئی زمالا سوخ پی اگو رئی چیم زیم مالا لاس روڑی ولی چی در روخ پا وخا کی اڈو کی نی سنگا چی زتاس تخکارم دا زمان دو خبری چی ما تاس تاویلیو چی کل زتاس سرام چی هره یو خبره کم چی دا یو دیم ازب پا شرط کلی کلی دا و قدیم پیش خبری شوی دی دا غی پورو کی دل ضروری دی ولی چی لکلی دی چی یسو با تکلیفو چتایی او پا دره مورز با بیا جونده کی گی دا غا پا نامه با کی گی دا طولو کومونو دا توبه و دا گناهونو دا مافه اعلان او پا یروشلم کی با شورو کی گی تاسو دا دی خبری گوائی دا کمو خبر واده چی زما پلار کلی دا غا با نازلی گی ام پا دی خار کی سار شئی ترسو پوری چی دا برن طاقت نی ملو شوی تاسو له برکت درکی دا اسمان او د ځمکه کل اختیار مال را کړی شوی دی لاړ شي او د ټولو قومونو له تعلیم ورکوي او هغې ته د پلار او د زوی او د روح القدس په نامه بتسمه ورکوي او هغې ته دا تعلیم ورکوي چې هغه دې په هغه ټولو خبرو عمل کوي د کومو چې ما تاسو له حکم درکړی دی وګورئ زه د دنیا آخرت پورې تاسو سره یم آمین پا پاک و صحیفو که خدا پاک فرمایی چی مسیح برازی چی دنیا تا خلاصون ورکلی. ده ایسا جون دا ثابتوی چی هم دا پر اختیا آغا سوک ده ده چا پا حکلا چی پیغمبرانو خودا نکڑی وا. یه شایر نبی پیشگوی کڑی وا چی ها پیغلا به امیدوار شی و زوی به اوشی. سلگولو کلولو رستو ده ایسا پیدایخ ده پیغمبر دا پیشگوی پورکلا. پا پاک و صحیفو که راغل ده چی آغا پاک پیدا کدون که ماشون با ده خدای تعالی زوی بلل شي یعنی عیسی ته به د خدای تعالی د زوی خطاب ورکړی شي او دا به په روحانی لحاظ سره وي نه چې په جسمانی لحاظ سره د دې سرګندوالی موږ د هغه په ژوند کې لیدلی شو هغه خلکو دا د بیمارو نه شفا ورکړه د هغوی ګناهونه معاف کړل واپس یې خدای ته راوګرځول او لوز یې ورسره وکړو چې هغوی به د خدای پاک په ابدي بادشاهۍ کې ځای مومي هغه خپل ځان د هغوی په ځای د ګناهونو د قربانۍ دپاره ورکړو او بیا مرگ ته ماتې ورکړه او ژوندی را پاڅېدو عیسی وفرمایل چې دا ژوند زما نه څوک په زور نه اخلي زه دا په خپله مرضی قربانوم د عیسی ژوند نه یوازې دا چې د پیغمبرانو وینې پوره کړې بلکې د خدای د پاک کلام رښتینولۍ هم تصدیق کړو پیغمبرانو وویل د مالک کلام بې عیبه دی ستا کلام اے مالکه ابدي دی عیسی پخپله وفرمایل آسمان او ځمکه به فنا شي خو زما کلام به هیڅکله فنا نه شي عیسی دنیا ته د دې دپاره راغی چې موږ ته پوره ژوند راکړي خو کله چې انسان د عدر په باغ کې د خدای نافرماني وکړه نو هغه خپله لار خوښه کړه او د هغه دغه عمل هغه د خپل خالق نه جدا کړو په پاکو صحیفو کې داسې راغلی دی چې ټولو ګناه کړې ده او د ګناه بدل مرګ دی د دې نه مطلب روحاني مرګ دی یعنی د خدای نه ابدي او د تل د پاره جدایی
خو لکه څنګه چې خدای پاک ګډوري رولې غلو چې د ابراهیم د زوی په ځای مړ شي، هم دغه رنګه هغه عیسی رولې غلو چې زمونږ په ځای مړ شي. دا هغه ژوند مرګ او دا هغه بیا پاسېدل د خدای او د هغه ټولو ترمنځ رابطه جوړوي چا چې په هغه باندې ایمان راوړو. اوس نه چې څوک د عیسی څخه پیروي کوي، نه یوازې دا چې د هغوی ګناهونه معاف شول، بلکې د خدای پاک د ابدي قضاوت نه هم خلاصون وموندلو. دوی په یقین سره په جنت الفردوس کې د هغه سره د تل دپاره ژوند کوي. عیسی نن دا ژوند او د ګناه د قبضې او د قدرت نه خلاصون هر چا ته وړاندې کوي. د دې مطلب د کم مذهب څخه پیروي کول نه دی، بلکې په عیسی ایمان راوړل دی. چا چې وفرمایلو ګوره زه په دروازه ولاړ یم او ورته کوم، که څوک زما آواز واوري او دروازه را خلاصه کړي نو زه به ورننوزم. د دې مطلب خدای ته راګرځېدل او په عیسی باندې باور کول دی چې هغه زموږ ژوند ته راشي، ګناهونه مو معاف کړي او هغه سره نه جوړ کړي څه چې هغه زموږ نه جوړول غواړي. دا کافي نه ده چې د علم په لحاظ سره د هغه دعوی ومنو یا په جذباتي توګه ومنو. د هغه د قبلولو انتخاب موږ د ایمان په وسیله په فضل د خدای کولی شو. کله چې خلک دې ته تیار وي چې د عیسی مسیح پیروان جوړ شي، کولی شي چې په ساده ژبه هغه سره په دعا کې خبرې وکړي. کیدای شي چې تاسو اوس تیار یې چې خپل ژوند خدای ته پرانیزه. که تیار یې نو په خاموشه په خپل زړه کې موږ سره په دې دعا کې شریک شه. اے مالک عیسی، ما ته ستا ضرورت دی. شکر گزار یم چې تا په صلح باندې زما د ګناهونو قربانی ورکړه. زه د خپل ګناهونو اقرار کوم او په هغه باندې توبه ګار یم. زه د خپل ژوند دروازه تا ته خلاصوم او تا د خپل مالک او خلاصون کې په حیث قبلوم. زه ډیر شکرګزار یم چې تا زما ګناهونه معاف کړل او ماته د ابدي ژوند راکړو. اوس چې زه ستا پیرو شوم نو مانه داسې انسان جوړ کړه لکه چې ته غواړې. آمین. عیسی د خپلو پیروانو په حق فرمایلی دي، زما خپلې ګډې زما آواز اوري، زه هغوی پیژنم او هغوی ما پسې راځي. د عیسی پیروان خدای سره هر ورځ په دعا کې خبرې کوي او د هغه کلام لولي یا یې ورته غوږ نیسي. په داسې کولو سره هغوی د هغه پوره ژوند فایده پورته کوي، د کومې چې عیسی هغوی سره وعده کړې ده. دوی نورو خلکو ته د هغه په حقله ښودنه کوي او د هغوی سره په باقاعده توګه راغونډېږي څوک چې د هغه پیروان دي او د هغه سره مینه کوي. د عیسی عجیبه او زړه پورې وعده یاد ساته، د آسمان او د ځمکې ټول قدرت او اختیار ما ته راکړی شوی دی، زه به هر وخت تاسو سره یم ان د دنیا د اخر پورې.